بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. انتهائي واجب الاحترام حضرات مسلمانان و دوستانو، دیر روزی کیگی چه پا فیسبوک پا دا غپانا باندی دا پنچ پریانو حقا مناظر یو ویڈیو کلپ چلیگی چه یو کس التا حقی نا انترویو اخلی او حقی ورت دغشاندی دروگوی کوی، حتی چه دغشاندی یو جاہل نا چه دا عالم پا لباس کی آغا در تا دا جہالت نا ڈکی خبری کوی، تا تا لگ حیاء و شرم ندر تللا چه تا دغشاندی خلق سر انترویو کولا، او دویم تا دا سوچ نکولا چه دا خلق خو ما یو سینیر او سنجیده یو انسان گنی، او زما پا دغا معاشره که دسی لگ دیر فالوورز و فین دی، او زما دغا فیسبوک دغا پانا دیر خلق گوری، طول پختانه گوری، او بیا تزی دغشاندی حیوانات و سر تا انترویو کوی، او حقی دغا خبری لخپل پیج ننشر کوی، دمرا سوچ با دی کدیو چه زی دغا انسان سر لاس کم دا گیا دا انسان پا جامع که دا یو حیوان دی چه دا علماء کرام و دسی برسریام توهین و سپکوالی کوی. بارحال تا تا هم لک سوچ پا کارو کنی، تا دغا نور صحافیانو گورا آغی هر آغا کس نی انترویو اخلی تا پا دا چاسی عقل و دماغ کار کوی، دا سی بیوقف و خوال نزی، او نچر تا دا سی حیوانان و خوال زی چه آغا گڑی وڑی پا دغا سوشل میڈیا باندی علماء خلاف توهین و بکواسات کوی. بارحال دا یاد ول رای چی آغا پخپل دغا ویڈیو کلیپ کی بار بار یو خبر تکراروی، یو خدا خبره کوي چې سیاست او سیاست او سیاست او جمهوریت، نو باید چې په دې باندې خو ته بالکل دا الفاظ له خولې نه ونه باسي، ځکه چې د پیښور په سرزمین باندې الحمدلله مو چې ستا کم حشر کړی و، کم منډه مې چې دله در کړی و، او ستا د خولې نه دغه جملې چې راوتل چې پرېږد مې دا زه ځمه یو سوزوکي کتابونه راوړمه د الله دپاره، پرېږده استاد راته قاریږي، پریک دا ناوخت دی، دا سیناری او دغشان دی عاجزی دی که ولا دغشان دی تیخت دا پار لار دی که تلا، نو باید چه آغا هم تا زان تا یاد که آغا تا هیر نکی، آغی باوجود تا اوز دغا انترویو ولا مخی تا افلاتون غوندی که ناس و انترویو گان دا سی اسی دا حیوانانو خبری مکه، او دیم خبر دی سکوی دا دی پا کتابونو که شرکیات دی بدعات دی، باید چه دا طولو نا اول خود تا دغا کتابونو خو گوره کنه ظالما، دغا کتابونو که ستا پا کتابونو که خرافات دیو که زما پا کتابونو که خرافات دی، پا دی بانده خو لگ سوچ وکا، لگ دا دیماغو نا کار واخلا، لگ دا کتاب واخلا پلاس کی چه آیا زا سوایم دا زا ثابته ولی شمو کنه، او بیا ما در تق مناظره که هم ویلی و چه زمون پا کم یو کتاب باندی ستا اعتراض و راش ما سر که نه انشالله بحث بکو، خو آغل تا تا تیخت اختیار کرلا دغا ملگری دا هم گوا دی. دینی ایلاوه دا زمان سر فاتح اماماتیت و نجدیت شیخ القرآن والحدیث حضرت مولانا شیخ حمدالله جان داگوی رحمه الله چه اللہ رب العالمین پا غی پا دا قبر باندی کرلون رحمتون نازل کی، چه ستاسو دا پنچ پریانو جنازه بستلیو، ستاسو مشران آغیو مخیتسنو دا کتاب عبارت ستاسو مشرانو ندا حل کردی، لدی وجن ستاسو مشرانم پا غلطی کی مبتلا شوی چه البسائر دا کتاب باندی آغا هم نو پوشوی، دا غلط فهمی پا بنیاد باندی شیخ سے محترم سار آغی دشمنیانی شروع کرلا، نن دا کتاب لاس کی واخلی او بیا دا کتاب لاس کی دا غستون پس بیا زمان پا مشرانو باندی اعتراضات وکی بیا هم سحق جوڑی گی، بلکه دا خپل دا مشرانو غلط فهمی پا بنیاد باندی کم خبری چه شوی وی اغا نقل کول او دا بلچا توهین کول دا یقینن دیر زیاد ظلم او یقینن دیر زیاد بد خبر دا. بارحال دین علاوه زمان وسم در تا چیلنج خومی نده، بلکه ستا چیلنج زمان قبول دیو بیا می در تا چیلنج دا، ستا جرتمندی و بهادری وی سنگ چه تا انترویو والا مخی تا ناس تیو دسی گڑی وڈی وای و تیزی خبری کوی، نو زدر تایم چه راش دا غلبسائر که چه سمر موضوعات دی که دا استشفا مسئله دا، که توسل مسئله دا، که دا غشانتی مسئله دا، حیات الانبیا دا، او که دا استشفا مسئله دا، چه کم یو ستا خوخوی دا هر یو موضوع باندی با انشاءاللہ بحث کیگی پا یو یو موضوعاتو باندی، که چر تا وس پتا که غیرت بی راش انشاءاللہ زدر سر تیاری ما. دا جواب می هم در تا ندر کهو تا می دوم را لایق نگرنه لی، زکه چه دو زل را سر که ناستی و دا علمی میدان که خو بلکل ولا چه دا تکو نکا کردی، بس اسی در رتر دا توتی پشاندی و سو الفاظ استعمال یاد کردی دی، کفر، شرک، بدعات، مشران، کشران، بس خبر ختمه، باقی دی نیلاو در سر سنیشتا. خو بشرط دا دی چه کل تا البسائر نیو عبارت را اخلی
نو زبا در تا حل جواب در کومه کل چه تا دغا خرافات و جواب راکی، کل چه دغا کفریات و دغا بدعات و جواب را تراکی. ال تا خو کفر که دیر زیادم کوشش کی د کفری الفاظ به هم تاغه کتاب کې اونې ویني، او کچر تستا په طریقه باندې مونږ فتوا لګول شروع کړل، نو دغه کس ستاسو د فتوا په بنیاد باندې د ابو جهل هم غټ کافر او مشرک دغه انسان ستاسو له فتوا په وجه باندې ثابتې. دغه مجموعه رسائل د نیلوی دې کتاب کې تاسو ګور تقریبا مونږ دومره حواله جات استلې ده، دا تاسو کتلې شئ چې دا زمون د اکابرین علماء دیوبند له فتوې نه نه، بلکې دغه پنچپوري ظالم له فتوې نه، د دې دغه مشر حسین علي نیلوی دی بالکل د اسلام دایرې نه وځي او کافر او مشرک ګرځي. او دین علاوه دغه مجموعه رسائل نیلوی له دغه پنچپوري د فتوې له وجې نه، او د دیو د مشرانو له فتوې له وجې نه، دغه کم نیلوی صاحب چې کوم دستاسو مشر هغه بالکل د اسلام د دایرې نه وځي، بالکل پک د فرعون نه هم غټ کافر هغه ستاسو د فتوې نه وجه نه ثابتېږي. باید که چرته زمونږ مشرانو سره حسد بغز کوی، خو د خپل مشرانو له خیال وساتئ چې آیا دغه فتوه زما په مشر باندې څنګه لګي. د عذاب القبر نه تاسو منکرین یئ، د حیات النبی نه تاسو منکرین یئ، همدارنګې د انسانانو د جسد نه تاسو منکرین یئ. دا جاهل خو دومره پورې لیکي وایي دا انسان چې کوم ده، دا د روح نوم د انسان، دغه بدن دا انسان نه دی، داسې په ظهوریت دی. بهرحال دین علاوه ستاسو د فتوې له وجې نه، ستاسو او بیا ستا د فتوې او ستاسو د استاذانو له فتوې له وجې نه، د ټولو نه غټ کافر او د فرعون نه هم غټ کافر ستاسو مشر علامه خضریات بکروي جوړیږي. زمونږ له فتوا نه او نه مونږ په چا باندې د کفر فتوا لګوو. الحمدلله زمونږ اکابرینو دیوبند او طالبانو تر وسه پورې یو مسلمان ته هم د کفر نسبت نه ده کړی، او چرته هم چا ته مونږ کافر نه وایو. بلکې که چرته ستاسو غوندې کې گمراه خلک هم داسې کفري الفاظ استعمال کړي، زمونږ کوشش دا وي چې مونږ ستاسو دغه الفاظ هم تصحیح وکړو، هم یو صحیح یو ځای وګورو، او هغه الفاظو له مونږ هغه اسلامي معنی مراد راواخلو. کنه ستا له فتوې له وجې نه ستا دغه خزرایات سیب دا بالکل پکا کټا کافر و مشرک ګرځي، عذاب القبر نه برزخ نه دین کار کوي، هم دارنګ بد اخلاقی دی کوي، هم دارنګ قبر کې چکم فرشته سوال او جواب یو غینه دی منکر دی، او صراحتن وای وای اسمه سوال جواب نه یوتا په دې قبر کې، دا عذاب نه دی منکر دی. اوس که چرته ستا دغه فتوه ته مونږ صحیح وایو، کمی فتوه چې الته انټرویو والو ته تاور کړی دا، نو دا راتوي چې ستا د فتوه نه بدغه کتابونو ولا بچی، ستا نیلوی به بچی، ستا خزریات سے به بچی، ستا شیخ تیوب سے به بچی، هرگز نه بچ کیږي. بهرحال که چرته زمونږ د مشرانو خیال نه ساتي، خپل د مشرانو خیال وساته چې دغه شانتي خبرې ونه کی چې سبا هغه فتوا واپس تا په دغه مشر باندې لګیږي. او اکثر دغه خبرو کې د مولانا فضل الرحمن صاحب ډیر زیات توهین او ګستاخی کوي. الله رب العالمین به درته هدایت وکړي. کنه وګوره زما مشر مولانا فضل الرحمن صاحب څومره سنجیده انسان دی، هغې نه داسې حرکات بغیر سنجیدګي ته ویني، نه هغې الفاظ به داسې غیر سنجیده ته ویني. ستاسو مشر صاحب الله رب العالمین بس د الله تقسیم مین ورکوي، چاله کم یو خصلت ورکوي، چاله کم یو خصلت ورکوي، خو بیا هم مونږ توهین نه کوو. کله هغه چرته لاړ شي شنوروی وهي، بلوري لوبې کوي، کله هغه شل ګزه ټوپونه وهي، کله تمباکو کوي، کله هغه تمباکو پاڼې سموي، او کله کله بل ورځ یوه نوې ویډیو راغلی وه، تقریبا څو ورځې به کیږي، دوه درې ورځې کیږي وایي زما یوه خپه د پاکستان په سرزمین کې ده، او بله خپه مې د ایران په سرزمین کې ده. مراد دا و چې یوه خپه مې د بارډر د پاکستان په بارډر کې حدودو کې دي، او بله خپه د ایران په حدودو کې دي. نو خدای تعالی ساده بنده نو داسې ولې وایي څه ضرورت دی؟ خو داسې به دې ویلی وو چې زه راغلی یم دغه ایران بارډر ته، او دا تاسو کتلی شئ د ایران دغه علاقه. اوس د دې خبرې څه ضرورت دی چې زما دغه یو خپه پاکستان کې دی، او بل خپه په ایران کې دی؟ خو دا اصل کې الله رب العالمین چې کله یو انسان غیر سنجیدګي په یو انسان کې غیر سنجیدګي پیدا کړي، او الله رب العالمین چې شرمندگی ورله ورکړي، بس د الله خوښه ده. بیا هم مونږ د هغې توهین نه کوو، بیا هم مونږ وایو چې شیخ صاحب محترم مراد دا و چې زما یو خپه د پاکستان په حدود کې دی، او بل خپه مې د ایران په حدودو کې دی. مطلب دا چې خلکو ته هغه حدود یې ښودله، او خپل قدم یې ښودل چې یو قدم مې دلته دی او بل قدم مې دلته دی. مونږ بیا هم هغې توهین او ګستاخي نه کوو. خو بهرحال تاسو ته هم وایو چې زموږ د مشرانو توهین مه کوئ، ګستاخي مه کوئ. قسم په خودی تاسو راشه یو ځل مونږ سره کینئ، د مناظرې په نیت هم مه راځئ، اسې د ورورولۍ په بنیاد باندې راشه. زه به درته په لاس کې قرآن درکمه،
قران به درکم ستا د مشر دغه کتاب به درکم د خزریات سیب کتاب به درکم قران آیت او دغه کتاب ته بالکل وګوره د سیزان سره وګوره او بیا یو دو منټه سوچ وکړه چې رب العالمین په قران کې سفر مای او خزریات سیب په کتاب کې سفر او کسوای بیا به درته فیصله وشي نو ولې د سی پردی مشرانو پسې بدر دوای چې خپل مشران د سی ګنده قائد لري او ان شاء الله امید لرم چې کچرته انسانیت درکوي کنه دینه پس به ته چا مولیانو پسې بچرته هم بی ادبی او ګستاخی بنه کوي الله رب العالمین د ټول مسلمانان د مولیانو او د علماو او د دیندار خلکو د بی ادبی او د ګستاخی نه وساتي.